بسم الله الرحمن الرحیم ایکسل کې مونږه مختلف شیټونه جوړ کړي او اوس په دې کې مونږه ډیفرنٹ مینوز وایو یو جرنل کلاس وکړو مثلا پیج لیاوټ کې یا فارمولا کې یا ډیټا کې د کې مونږه څه کولای شو پیج لیاوټ کې دا مونږه امیسوډ کې الریډي ډیسکس کړو او دلته چې سپیشلز د غری په ایکسل کې نو هغه مونږه وایو ډیسکس کو مثلا دا زمونږ سره ډیټا ده د دې کومه پرنٹ اوټ وګورو نو کنټرول F2 سره دې چې کوم هیډینګز دي سیریل نمبر نیم پدر نیم ان آی سی ډیټ اف برث کوم د لاست پر ایئر اف کمپلیشن پورې بیا باقی چې کوم ډیټا ده هغه په نیکسټ پیج باندې اوس د نیکسټ پیج سره چې کوم هیډینګز دي هغه ور سره نشته یعنی دلته موږ ته سیریل نمبر نیم پدر نیم ان آی سی وغیرہ نشو کیږي بره په ټاپ باندې او ډیټا زموږ سره د 45 پورې پیګرز دي به باقی چې کوم ډیټا ده باقی چې کوم کالمز دي یعنی لاست ایگزام مارکس موبایل نمبر ایمیل ډیسیبل سټیټس وغیرہ دا زموږ سره په بل پیج باندې رااله خو دلته سایت کې د دې سره رول نمبر پته نه لګي یا سیریل نمبر پته نه لګي چې د کوم سټوډنټ ډیټا ده به باقی چې کوم ډیټا ده په لاست پیج ته لاړه نو دلته نه د هیډینګز پته لګي نه د سیریل نمبر رول نمبر پته لګي دا مونږه په پیج لیاوټ کې دا سیټینګ کولای شو دلته مونږه پیج لیاوټ سلیکټ کو پیج لیاوټ کې به پرنٹ ټایټلز مونږه دلته نه به سلیکټ کو مختلف دغه دي مثلا د پیج سیټ اپ مونږه پورټریټ یا لینډسکیپ کوم فارمیټ کې کول غواړو بیا مونږه مارجن سیټ کولای شو سایډونو ته کوم سپیس دی هغه مونږه کمولای او زیاتولای شو هیډر انپوټرز شیټ ټول لومبه مونږه شیټ په دې کې دښکو مثلا د کې مونږه د هر پیج سره د هیډینګز راولو د هیډینګ د لپاره مونږه رو ټو ریپیټ ات ټاپ او دا یو رو به مونږه سلیکټ کو هیډینګ رو والا بیا کوم کالم مونږه ریپیټ کو نو کالم مونږه د سیریل نمبر والا کالم ریپیټ کو نو دلته نه به دا کالم سلیکټ کو دا به اوکې کو یا پرنٹ پریویو مونږ دی وګورو اوس مونږه سره په اولنی پیج کې هم هیډینګز رال په دویم پیج کې موږ سره هیډینګز رال او ډیټا زموږ سره 45 پورې ده بیا په تھرد پیج کې هم زموږ سره هیډینګز هم رال او ور سره دلته سایت ته رول نمبر هم رااله یا سیریل نمبر هم رااله د 1 نه 29 پورې یا لاست کې چې کوم پیج او هغه سره موږ سره هیډینګ هم په ټاپ رال او سایت سره سیریل نمبر هم رااله دا موږ رو ریپیټ کړل په هر یو دغه باندې په هر یو پیج باندې بیا کوپرس کومګه ګورو چې مثلا دا د کوم کلاس ډیټا ده نو په ټاپ باندې کومګه ووم لیکو دلته مثلا دلته ما په اولنی پیج کې ولیکو डी कॉम پست اوس کو دا مونږه پرنٹ پریویو ګورو نو دلته هو د دې پیج سره डी कॉम پست لیکل رااله او باقی چې کوم پیجز دي نو د دې پته نه لګي چې دا کوم کلاس دی کوم ډیټا ده هغه مونږه دلته دا چې کوم لیکل به مونږ دا به مونږه په هیډر او فوټر کې ورکو هیډر او فوټر د لپاره واپس مونږه پرنٹ ټایټلز باندې کلیک کو هیډر اینڈ فوټر دلته مونږه په هیډر کې ولیکو کسٹم هیډر دلته مونږه په سنټر سیکشن کې ولیکو डी कॉम پست کو پرس کومه پیج نمبر انسرټ کول غواړو پیج نمبر مونږه انسرټ کولای شو مثلا دې سایت کې مونږه پیج نمبر انسرټ کولای شو ډیټا سره انسرټ کوو نو ډیټا انسرټ کولای شو دې نه دا به اوکې کو مونږه او دې نه به اوکې کو اوس کومه کنټرول F2 کو نو په اولنی پیج موږ سره دلته رااله او دلته سره پیج نمبر رااله پیج یعنی څلور پیج دي چونکه 14 موږ ته ښکاری د ایرر ښکاری دا موږ سیټ کو دلته موږ سره डी कॉम پست په هر پیج کې رااله واپس بیرته موږ پرنٹ ټایټلز کې هیډر اینڈ فوټر دې ځنه چې کوم ټوټل پیجز دي دا به مونږه ریموو کو اوس مونږه ته پیج نمبر 1 2 3 4
4 پیج موږ ته ښکاري. د هغې نه پس موږ د دې مختلف مثلا ګریډ لاینز موږ شو کولی شو، دا ته لرې کولی شو. ویو کې موږ کوم ټاپ کالمز او رو هیډنګز دي هغه موږ ویو کولی شو. بیا موږ سره په دې کې ډیټا والا ټیب دا ډېر امپورټنټ دی. الریډي موږ ډسکس کړی د ډیټا ویلیډیشن. خو دلته موږ وایو مثلا دې کې موږ سارټ آوټ کولی شو. سارټ آوټ مثلا دا په مارکس باندې زه دا لیست سارټ آوټ کوم، نو دلته زموږ سره لاست ایگزام مارکس دا یو کالم دی. نو دلته موږ په دې باندې هیډنګ باندې کلیک وکړو او زد ټو ا یعنی لارجسٹ ټو سمالسٹ. نو دې کې چې کوم ټاپ باندې موږ فرض کړه میرټ لیست جوړو، نو چې په ټاپ باندې کوم مارکس هغه په ټاپ باندې رال، بیا ورپسې رال 978 بیا 900 بیا 897 بیا 888. نو داسې زموږ سره سارټ آوټ کو. خو د دې سره باقي چې ډیټا ده هغه هم زموږ سره آرډر یې چینج شو. مثلا دا مخکې په 10 نمبر و، دلته اوس ټاپ ته راوستو. دا په 6 نمبر په سیریل باندې اوس دلته په سیکنډ ته رالی، دا تړ ته رالی. نو دلته لیست کو موږ واپس بیرته چینج کوو. نو دلته موږ کلیک وکړو، 1 به ولیکو، 1 نه پس به موږ کنټرول پریس کو او دا به موږ ښکته ډریګ کو د لاسټه پورې. دا لیست به واپس موږ سره اپډیټ شي او باقي چې کوم هیډنګز دي، کوم نمونه دي وغیره، هغه زموږ سره په خپل ځای باندې اوکې دي، ټیک دي. بیا موږ سره په دې کې فلټرز دی. مثلا دا یو کالم ما سلیکټ کو یا دا هیډنګز ما سلیکټ کړو جست. نو سارټینګ کې موږ سره ډیټا سارټ آوټ کولی شو، هغې له ترتیب ورکولی شو. فلټر کې موږ فلټر باندې کلیک کو، دا زموږ سره ډیټا فلټر کولی شو. مثلا کومه ډیټا موږ سرچ کو، ایزیلی سرچ کولی شو. دې ځینه مثلا نیم باندې ما کلیک کو، سلیکټ آل مې ختم کو. زه جست د امجد ډیټا سرچ کوم، نو امجد به موږ سره یو ریکارډ دی هغه موږ سره رالی. بیا دې ځینه موږ علي ریکارډ سرچ کو، علي موږ سره یو ریکارډ دی هغه موږ سره رالی. اسد موږ سرچ کو، اسد ډیټا چونکې موږ بار بار ریپیټ کړې ده هغه زموږ سره ډیره ده، هغه زموږ سره راله. که سلیکټ آل باندې کلیک کو، واپس به بیرته ټوله ډیټا راشي موږ سره. دې ځای نه که موږ واپس فلټر ختمو، نو جست فلټر باندې به کلیک کو، د دې نه به د هیډنګز لا ختم شي. بیا ډیټا ویلیډیشن کې ډیټا ویلیډیشن الریډي موږ ولیم وو. په دې کې مثلا موږ یو خاص رینج نه یا یو سپیسیفیک ډیټا موږ هغه ویلیډ کوو، باقي ډیټا ان ویلیډي. مثلا مارکس سپوز موږ وایو چې دا کالم موږ ډیټا ویلیډیشن په دې باندې اپلای کوو. دا ما سلیکټ کو، ډیټا ویلیډیشن ته لاړو. ډیټا ویلیډیشن الو ان ویلو په ځای باندې مثلا دی کې موږ هول نمبر ورکو او مارکس میکسیمم مارکس موږ ورکو. مثلا 1050 میکسیمم مارکس دی، نو لیس دین آر ایکول ټو میکسیمم ویلو موږ دی ورکو 1050 یا اوکې. اوس کې ګدلته موږ 1050 نه سیوا ویلو ورکو، نو دا به ان ویلیډي 1000 مثلا 1100 ما ورکو، نو ان ویلیډ ده 1200 ما ورکو، ان ویلیډ ده. که زه د 1050 نه کم ویلو ورکوم، مثلا 1040 ما ورکو، هغه ویلیډ ده. 1000 موږ ورکو، دا ویلیډ ده. 999 موږ ورکو، دا ویلیډ ده. نو که د 1050 نه چې کوم موږ لارجسټ ویلو ورکړلی د هغې نه که موږ سیوا ویلو ورکو، نو په هغه صورت کې بیا ان ویلیډي. ډیټا ویلیډیشن په دې طریقه باندې موږ اپلای کولی شو. دغه شانه موږ مثلا د دې نه یو لیست جوړو د ډومیسایل نه. په ډومیسایل کې موږ مختلف چې کوم موږ په دغه کې لیست جوړ کړی و په پریویس کلاس کې، نو هغه شانه دې ځینې موږ لیست هم سلیکټ کولی شو او موږ لیست هم جوړولی شو سپیسیفیک ویلو یا دغه دپاره. باقي چې کومه کلاس دی انشاءالله هغه موږ فارمولا ټیب د باندې به مزید ډسکس کو. د کې چې کوم ډیفرنٹ فارمولاز دی هغه به انشاءالله وایو. الله حافظ.